سلام علیکم اشرف جانا سلام مشه و علیکم سلام کاکا اسلام پرو سکال چی خطه کی دی و کرل سه گاټه دی واغسته چی سکال دیم کرلی دی ما سکال د کرنې مامور صاحب خبرو تا غوت کې خو لومړی دا چې ډیر دوا پاشو نکړه یوازې دی اول ګل کولو څخه وروسته په یو لیتر کې یو نیم سی سی دلتا مترین واچول شي او درې ځلې د لس ورځو په وقفو کې پر استعمال شي او کله چې خټکی د چارمغز په اندازه لوی شو د ټوکرانو څخه جوړ شوی کڅوړه کې واچول شي ترسو مچان پکې هګۍ وانچوي او بل دا چې ټول چینجي وهلې خټکی باید پرمنځ دوه ټوټې شي جوړې حیواناتو ته ورکړ شي او نورې د یو متر د ځمکې لاندې خښ شي او کوم خټکی چې چینجو وهلی دی له یو سیمې بلې سیمې ته انتقال نشي کاشی که ما هم د کرنې مامور صاحب خبرو ته غوږ نیولی وای نو زما پالیز به هم د خټکیو څخه ډک وای دا پیغام د کرنې وزارت لخوا وړاندې شو.